سلام درنو لیدونکو نن د افغانستان د ولایتي شوراګانو لمړنۍ پالیسي دی د اعلان سولې او درې ورځې ځنډ په کراغه خو د افغانستان د ټاکنو خپلواک کمیسیون ویلې چې دوی دا ډېر پیچلی کار و چې دوی ټول انټرنیټ ته یا د ټاکنو د کمیسیون ویب پاڼې ته پورته کړل او ډېر دقت پکې سوی ده او تر دې وروسته دا اوس کومه نوې مرحله پیل سوې ده د شکایتونو د اورېدو ارزونې دوره ده وروسته به وروستۍ پایلې د همدغو اعلانېږي په دې کې اوس کومې ارزونې کېږي هغه دا داسې ډېر زیات بدلون پکې راغلی ده په د ولایتي شوراګانو په غړو کې او د ښځو ونډه هم پکې ښکاره ده لږ تر لږ په کابل کې ولایتي شورا ته سې کومې مېرمنې کامیابې شوي درې لومړنۍ بریالۍ مېرمنې په لومړنیو پایلو کې ښکارېږي چې هغه هم مېرمنې دي نور هم بدلونونه ډېر تر سترګو کېږي په دې مرحله باندې هم نیوکې وسي ولې په ځنډ باندې اعلان شولې او ولې هغه ډول سي تمې کې دي هغه ډول ارزونې نه دي شوي د لږ تر لږه د هغو کاندیدانو لخوا سي کمې رایې ترلاسه کړي دا نیوکې شته خو په لویو کې دا پروسه څه ډول وه او څه ډول کېدای شي نور ترسره شي په دې به بحث کوو د بحث رانه مېلمانه دي راسره د کابل ولایتي شورا ته یوه ولاړه کاندیده مېرمن حمیده وردک د کابل ولایتي شورا ته ولاړه کاندیده مېرمن حمیده وردک چې دوی نه دي توانېدلي په لومړنیو پایلو پر اساس باندې هغه څوکۍ ترلاسه کړي چې د کابل ولایتي شورا ته ټاکل شوي دي او بل مېلمه راسره د آزادو عادلانه ټاکنو د بنسټ فیفا ویان فهیم نعیمي سره خپلو دواړو مېلمنو ته ښه راغلاست وایمه بس بل مېرمن وردک صاحب سره پیل کړو ستاسو غبرګون څه ده ورته دغه پایلو ته بسم الله الرحمن الرحیم از سلام خدمت تمام بینده های عزیز شما که ما را از پرده تلویزیون میبینه و خدمت آنهایی که تا این دم منتظر تحولات نتایج شورای ولایتی بودن که چگونه امروز اعلان شد و یک تبریکی جداگانه بر آنهایی که را پیدا کردن در این موضوع شورای ولایتی را پیدا کردن و کرسی شورای ولایتی را کسب بکنن و جای بسیار خوشحالی هست که من از یک قسمت بسیار خوش هستم که یک کرسی بیشتر یکی از خانم ها در گوندی بیشتر گرفتن یعنی کرسی مشخصی که بر خانم ها بود یک خانم بیشتر رای گرفتن و بیشترین آرا را خانم ها گرفتن ای یک دستاورد هست در کابل هم چنین شد بله در کابل هم همون یک چیز هست که پس به این معنا هست که هم چیزی هست که تازه هست و شکر خدا زمینه سازی شده بود بر همچون موضوعات برمیگردیم سر موضوعات که چگونگی موضوع اعلان نتایج شورای ولایتی ما قسمی که بیشتر گفتم از یک روند ما بسیار خوشحال هستم که این کسایی که تعداد خانم ها پیدا میکرد از یک طرف دیگه هم با همچو پروسه موافق نیستم با دلیل هزی که اونا آن چیزی که حق باید به حق دار میرسید و آن چیزی که باید فیصله میشد درست فیصله نشده بود کمیسیون مستقل انتخابات و کمیسیون سم شکایات افغانستان از یک طرف خو اونا بسیار مصروف موضوعات ریاست جمهوری شدن که اونا شورای ولایتی را قدر در حوالیت قرار ندادن و بعدا آمدن به عجلانه و بعض فیصله های دیگه صورت گرفت دومی که موضوع شکایت در بله. مورد شورای ولایتی بله. قضیه بعد شروع میشه بله. و دیگه موضوع عدم ناظرین یعنی خود ناظرین ما اونجا حضور نداشت ما همین لحظه در شمارش آرا اونجا حضور نداشتن از ناظرین شورای ولایتی که چه کسی در اونجا هست یا چه کسی کدام کاندید مشخص چقدر رأی گرفته اما رأی را که بر ما دادن یعنی رأی که هزمه هست ما چی بفهم کنی به کدام دلیل اون رأی بر ما دادن رأی که من فعلا خودم یعنی آرایی که باید میگرفتم میرسیدم به مرحله نهایی نرسیده یعنی ما دقیق تا حالا نمیفهم که اونا چقدر هستن رای ما چقدر بوده یعنی پایین ترین رای که برای کسی که در اونجا کرسی را اشغال کرده چقدر بوده که رای ما از او کم بوده یا بیش بوده این مشخص نیست و خود کمیسیون مستقل انتخابات هم روی جزئیات از این بحث نکرده بلندترین آرایی که برده بیش از 11000 رئیس تکابل و پایین ترین حدودی 6-7000 سم مقدار است بین از این حدود تقریبا 20 چوکی کابل همه قرار باشد من خودم سری نتونستم بررسی بکنم یا تا
چند لحظات پیش ما درست نتونستیم بسای درسی پیدا بکنیم، شاید بیروبارت زیاد بود مشکل بود با او دلیل. و در زم هزی شمارش آرای صورت گرفت، یعنی این زمانی بود که مدت بیش کمیسیون مستقل انتخابات، هر دو کمیسیون موضوعات انتخابات ریاست جمهوری مصروف بودن. چه کسی آرای مردم در شورای ولایتی را شمارش کرد و چه کسای با کدام دلیل به دیتابیس رسانده و چه رقمی پروسه شده تا مرحله نهایی رسیده؟ این پروسه است، این سوال هست که برای شما حل نیستن، شما هم نگرانی دارین و شما هم انتقاد دارین. نمیسه ارزوانی وی په دغه بهیر باندې تاسو څومره معلومات لري، څومره دغه پروسه هغه ډول سي تم وی هغه ډول سي دوی دی وردک سپسیر نور کاندیدانو تم در الله هغه ډول تر سره شوی ده؟ دته تاکنیس تقسیم اوقات په اساس کړی شه د ټاکنو کمیسیون او د شکایت کمیسیون د ولسمشری د اول دوره کارونه پای ته ورسول تقریبا، خصوصا کله چې د ابتدایي رای اعلان شوه شپږم د ثور کې شپږم د ثور هغه نه پاز ټاکنو کمیسیون به خپل کار شروع کړ په ولایتي شوراګانو باندې او رای راټولول، هغه نتایج راټولول، د توحید د رای د توحید پروسه وه. په دې پروسه کې د ولسمشری ټاکنو کې هم د کاندیدانو ناظرینو ته اجازه وه چې حداقل هغه څو مرحلې خو څو مرحلو باندې نظارت وکړي، دوو مرحلو باندې. درېیم مرحله باندې د ولسمشری په ټاکنو کې هم د نظارت زمینه نه وه تر ډېره حده پورې. خو د ولایتي شوراګانو په هغه دوره کې چې د رایې راټولېدلې، متاسفانه د ولایتي شوراګانو د کاندیدانو ناظرینو ته اجازه نه وه د ټاکنو کمیسیون لخوا چې دوی نظارت وکړي. او دوی ویلي چې دوی استدلال دا و چې هغه مرکز جوړ شوی، هغه ځای چې جوړ شوی دی په مشخصه توګه محدود دی او د ټولو کاندیدانو نمایندګان نشي کولی چې راشي دلته نظارت وکړي. نو په دې برخه کې متاسفانه هغه څه چې قانون حکم کوي دا دی چې باید ټول کاندیدان حق لري چې په دې ټولو پروسو کې نظارت ولري. نو د ټاکنو کمیسیون لخوا داسې یو میکانیزم رامنځته شوی نه و چې د هغې په اساس نه یوازې دا چې د دوی کارمندانو ته کوم مشکل رامنځته شي نشي، مزاحمت نشي، بلکې په عین زمان کې د ولایتي شوراګانو کاندیدان وشي کولی په دې پروسې باندې هم نظارت وکړي. نو د هغې په اساس دا ابتدایي نتایج هم چې راوتي دي د همغې پروسې په اساس دي. دې نه پس چې د کاندیدانو لخوا شکایتونه کېږي، اعتراض کېږي، تقریبا 40 ساعته وخت لري تر سبا مونږ چې د رسنیو لارې واورېدل سبا ماسپښینه پورې 40 ساعته کېږي. نن ماسپښین اعلان کړ سبا ماسپښین. نو د شکایت کمیسیون لخوا اعلان شوی چې دوی کولی شي خپل شکایتونه او اعتراضونه مونږ ته وسپاري که چېرې رسنه لري اصلا مونږ سره پروسه ده. خو دوی باید دا ټول اسناد راټول کړي او ټول د شکایتونو ته او اعتراضونو ته رسیدګي وکړي. زمونږ هیله دا ده چې حداقل د شکایت کمیسیون اوس باید داسې یو پروسه ترسره کړي چې په هغې کې شفافیت ډېر وي تر څو چې د هغو معترضو کاندیدانو قناعت حاصل شي چې د هغوی حق نه دی خوړل شوی دی. ګورئ تاسو په دې بله پروسه کې د نظارت لاړ خلک تر لږ شفافیت نه و متاسفانه نظارت نه کړی. ګورئ یو خو د خپله د کاندیدانو نظارت دی، یو د مشاهدینو. د مشاهدینو نظارت چې دی هغه بېطرفه دی، د هیڅ کاندید مونږ د کاندیدانو رایې نه ګورو چې د کوم کاندید رایې لاړې سیستم ته دی او د کوم کاندید نه دی تللي. په مجموع کې عمومي مونږ ګورو تر کومه حده پورې طرزالعملونه تطبیقېږي، تر کومه حده پورې مثلا ټاکنو قانون تطبیقېږي، فیصلې چې دي، فیصلنامې او لوایح چې دي دا تطبیقېږي. په دې پروسې باندې مونږ نظارت کوو. نو د دې لپاره چې کاندیدان پوه شي چې آیا د دوی رایې په سیستم کې او سیستم کې راغلي دي که نه، هغې خپل ضرورت لري چې باید نظارت وکړي او دا د دوی حق دی د قانون په اساس. صحیح مننه ډېر زیاته. وردک صاحب تاسو تر اوسه پورې ویلي چې مونږ دقیق نه پوهېږو چې څومره رایې چېرته مونږ اخیستي، خو کمیسیون ویلي دې لپاره چې دقیق وي دا مسله او ستاسو په څېر د معترضو کاندیدانو اعتراض ته رسېدنه شوي، د ټولو مرکزونو محلونو دا لیستونه چې دي د دې کاپي یې ما اچولې ده سایټ کې، کولی شي مخکې لدې سي مثلا اعتراض ولرئ، تاسو کولی شئ هغه وګورئ چې کوم مرکز کې تاسو څومره رایې لرئ او بالاخره خپله رایې مو وګورئ. فکر نه کوئ چې دا خپله د شفافیت یو ډول ده چې تاسو ته ښیي دا چې په دغه مرکز کې موږ دومره رایې درلودلې او دا ټولې سیستم ته داخلې شوي دي. یعنی هغه ټول مرکزونه چې په کابل کې ټول محلونه چې دي دغو ټولو لیست پروت ده اوس. یعنی د اعتراض د شفافیت دپاره یو ګام پورته شوی ده، فکر نه کوئ داسې ده. یک چیز دیگه هست که زمانی که انتخابات ختم شد، در ختم همون روز شمارش آرا شروع شد،
شمارش آرا شروع شد. سه ورق وجود داره، ورق سفید، ورق گلابی و ورق سبز. اگر اشتباه نکنم همین رنگا هست. ورق سفید داخل صندوق می باشد، ورق سبز اینا در ناظرین می تن و ورق گلابی در پشت چیز زده می شه، سایت محل زده می شه. زمانی که ما شروع کرده بودیم به می کارها، قسم تنظیم کرده بودیم که هر ناظر خدا نه و در هر سایتی که 4 ناظر هست اینا رو تنظیم بکنیم، بگویم زمانی که شمارش آرا ختم شد شما از اونمو سایت ها عکس هم بگیرین، یعنی از اون فرما عکس بگیرین. ما در یک قسمت تانستیم در بسیاری نواحی های کابل تانستیم عکس ها رو بگیریم، آرای جمع آوری بکنیم. در قسمت های بعدی که شب 1:30 نواخ شد گفت فردا بند میشه. فردا وقتی که تعداد از کاندا رفته بود اونا رو کنده و کت خود برده بود، نتونستیم یک جمع آوری کلی از او طریق بگیریم. هم از یک طریقی که ما در یک نواحی 5 که من شخصا خودم تا یک شب در اونجا حضور داشتم در شمارش آرا، ما 200 رای گرفته بودم. صحیح. با ثبوت اسناد 200 رای ما بود و ما او زمان سایت ها را چک کرده بودم، کسایی کجا رای داده بود، اشخاص فامیلایی که از خود ما بود، دوستایی که بود اونجا، ما مکمل 200 رای گرفته بودیم بردیم. زمانی که این رای آمد در خود صندوق ها و بعضی مسائل دیگر تکمیل شد، آمد به خود مرکز. و مرکز رسید، اولش ای که تا سه ماه بیش دوام موضوع داشت، 16 حمل تا آخر سال، یکونی ماه ای دوام پیدا کرد و بعدا به نتایج بعض مسائل دیگه موضوع براند دوم انتخابات ریاست جمهوری رفت و بعض مسائل دیگه، هیچ کسی ایجا از نگهداری رای و دقیق نگه داشتن آرا در صندوق و محافظت صندوق و اصلی که رای تا اونجا رسید هیچ کسی درست آگاهی نداشت که چگونه رای تا اونجا رسید، چی کسایی در اونجا بیشتر حفاظت بکنند. محل دیدین که در اون محل رای همو دوست دایتا نیست؟ وقتی که شما با کمیسیون مستقل انتخابات برین، با کمیسیون تا که کسی داخل نباشه شما را اجازه نمیده داخل برید. نه امروز مثلا که سایت ببینین اگه دمو مرکز هم 200 رای برده باشه، ما امروز ما هم سایت چک کردم، وقتی دیدم دمو ناهی که ما دیدم 200 رای که ما خودم دمو جو دمو 50 رای بر من انداخته بودن که بر خودم محاسبه یا در سیستم که داخل شده شما بگیم کم شده. طبعا زمانی که رفتن از اوج از پروسس اومدن تا مرحله نهایی، یعنی 200 رای 50 رای ببین که زمین آسمان تفاوت داره، 1.5 رای کم کرد. این چیز واضح هست که تا اوجا پس ما برنا زمانی که چندین بار با مسئولین کمیسیون مستقل انتخابات پیش از او در تماس ما گفتیم که حد اقل یک ناظر ما را بانید که ما ببینیم از پروسس آرا شمارش ای آریا راهی که صورت میگیره. ما خودم امی لحظه نمیفهمم، امی لحظه ما مکانی را تا هنوز ندیدیم که رای چگونه شمارش شده. ما امی لحظه خودم به حیث یک کاندید تا هنوز ندارستم مراجعه کردیم. چندین بار مراجعه کردیم تا یک کسی داخل کمیسیون نباشه هیچ فرد حق نداره تا که نام ایمیل شوه و هیچ حق نداره داخل بره. ما چندین بار امی موضوع فرمای مالی خودم میخواستم ببرم، تا حال ما تنوز موفق نشده به فرمای مالی. صحیح. شما میگین که تقلب شده باشه، ممکن راه کم شده و حتما دیگه شکایت میکنید کمیسیون، شکایت و وقت است برای شما حداقل که شکایت کنید. در بدی اړتاس من دیکھنا و خول نیمی سم راځي په دې بل اړخي باسو کو څه ډول کسان راغلي دي لکه ترلګه ماز د څو ولایتونه وکتل دوستانو سره مې په خبرې کړې، کابل، کندهار، ننګرهار، لوګر او میدان وردګ. په دې کې ځوانان په مجموع کې د کاندیدسي او فیصدي لوړ او په دې اساس هم ډیر راغلي دي کې دې یو دلیل هم چې ډیر زیات کاندیدانو راغلي دي. بل د پام وړ ټکی سیدا هغه داسې کسان راغلي دي چې زورور کسانو پورې تړلې دي، یا د پارلمان د وکیلانو خپلوان دي، دوستان دي، تجارانو دي، سیمه ایز قومندانانو یا پخوانی قومندانانو په دغو ولایتونو کې داسې کسان راغلي دي. ستاسو ارزونه تر اوسه پورې څه ده؟ په مجموع کې تاسو هم خپل هم ویلي چې ځوانانو کچه په دې ټاکنو کې، خصوصا د ولایتي شوراګانو ټاکنو کې ډېره وه، او د کاندیدان هم اکثریت ځوانان دي، او حتی په دې دوره کې د ښځینه او کاندیدانو حضور هم ډېر زیات دی په مختلفو ولایاتو کې. په مجموع کې دا لوی تغییر راغلی دی، خلکو ډېر زیات ځوانانو ته رایه ورکړې چې دا ډېر ښه او مثبت خبر دی. او دا چې بعضې کسان دي یا ډېر داسې کسان دي چې هغوی تړلي دي
زورمندانو سره یا پیسېدار خلکو سره سرمایدارانو سره یو خدای شي پټاکنو کې هر څوک ګډون هم نشي کولای کچې د مالی لحاظ امکانات نه لري پیږي چې باید کمپاینونو کې باید مصارف رضایت اقل قانوني مصارف شي کې باید د توان لري د مالی لحاظ یو دا خبره ده چې سرمایدار او زوانانو ته دا زمینه مساعده ده شدی کول شي دا مصارف تر سره کی او بل دا چې بعض امکانات هم شته دي چې د زورواکو لخوا حمایت شوی دي یا داسې کسان دي چې زورواک سره روابط لري په بعضو مختلفو ولایتونو کې لکه څنګه چې مخکې هم د کمپاینونو په دوره کې موږ ولیدل چې د ولسمشرۍ ټاکنو لپاره هم داسې کمپاینونه کېدل د زورواکو لخوا او په عین زمان کې په هماغه ولایت کې د ولایتي شوراګانو کاندیدانو لپاره مشخصو کاندیدانو لپاره ډېر زیات کار کېدل هم د حکومتي مسؤولینو لخوا او هم د بعضو زورواکو لخوا چې په هماغه ولایت کې حضور لري قدرت لري نو دا احتمال شته دا امکانات شته او دا تر ډېره حده پورې واقعي دلیل دا دی یعنی دوی سیمه ییز نفوذ هم اغیز پرې کړی ده مالی توان هم د دې اغیز کړی ده دوی راشي به نظر شما وردګ صاحب چی ګونه مردم آمده بیشتر که کامیاب شده قسمی که نعیمی صاحب گفت اشخاصی که بیشترین اشخاص بود که قدرت سیاسی رو به عهده داشت یعنی با یک نحو ارتباط داشت اشخاصی آمدن که اونا با یک نحو نفوذ خود داشتن به کمیسیون همه ایش نیل بیش از ببینین ما در ولایت های افغانستان در ولایت ها همی لحظه کسای آمدن که اونا تا حال 3 دوره اونجا وکیل هستن یعنی 2 دوره حداقل وکیل هستن ولی زیاد تغییر هم آمده پس آمدن یعنی هنوز هم حضور دارن یک تعداد از اشخاصشان که آمدن و دیشه که نیست اینه توقع نمیره که همیشه تبدیل شد ولی مثلا در دولسی جگه افغانستان هم در انتخابات شورا سال بیش از نصف زیاد تغییر رو شد حالا می تو معلوم میشه ما کمره دوستای خود صحبت میکردم کسایی را که میشناختن بسیار کم دارم مثلا یک کسی را که ما میشناختم رئیس شورای ولایتی فیلی لوگر بدو بسیار مثلا کامیاب نشده یعنی تغییرات زیاد آمده دیشا که هم نیست خب اینی چیزهایی بودن و در ضمن هزی اشخاص آمدن که اونا قسمی که گفتم بیشتر نفوذ داشتن و به اساس معامله ها آمدن اما یک تعداد بسیار اندکی از جوانا و بسیار اندکی از خانم ها کسایی که اونای بودن که اونا هم به یک شکل دیگی را آمدن در زمان مبارزات انتخاباتی و بعدا آمدن در این موضوع داخل شدن اگر ببینیم موضوع شورای ولایتی امی لیستی که فعلا در امی لیستی که هست موضوع نهایی هست تعداد اشخاص هستند که اونا یک دوره را تیر کردن یک دوره دیگه بعدن آمدن در این موضوع داخل شدن قسمی که میراث باشه مصدر پس بیان القوی گشته پس بیان داخل شد دو اشخاص بودن که من فکر میکنم کسایی هستند که تا هنوز بیشترین مردم با اونا آشنایی نداره یا افرادی که از جامعه مدنی بود افرادی که از بین مردم خسته با آرای مردم هم مبارزه کرد اونا نتونستن راه پیدا کنن تمام از دعوا میکنه که بین مردم خستن نفوذ مردمی دارن مثلا شما میگین دیگه من میخواستم دعوا میکنم یعنی وای این چیز واسه ببینین ما وقتی که میگم موضوع مردمی هست وقتی که میگم آرای مردمی هست یعنی به این معنا هست که من کسی هستم یک 4 سال نهایتا 2 دفعه یعنی یک روزی که ما همراه شما در این بحث ششتیم یک دفعه دیگه هم در این بحث که شما ششتیم کسی هستین که من میشناسین اما یک کسی بیای فرض کنین یک شخصی که شما اصلا هیچ نشناسین همیال رئیس شورای ولایتی ولایت کابل کی هست شما میشناسین ما من هست یک فردی که در جامعه زندگی در کابل زندگی میکنم ما تا هنوز نمیشناسم تا هنوز ما وکیلای شورای ولایتی که در کابل شما هست و ما که رئیس شورای ولایتی کابل که 4 سال بود نمیشناسین این توقع شما چی است مردم شما رو باید حتما بشناسن چیز واضح هست ما زمانی که گفتم نمیشناسم اگر شما بیاین برین پرسان بکنین از یک فرد عادی در یک جای بسیار نهایتا دور نی در جامعه مدنی جامعه مدنی در بین جوانا پرسان بکنین حمیده وردک هم میشناسین خوب میگه یک کسی هست یک دکتر هست یک فعال جامعه مدنی هست که تا 19 دو سه روز کار بکنه ما نمیگم که این تمام شهر کابل مثلا این جامعه مدنی نیست 5 میلیون یا بیش از 5 میلیون در حال حاضر نظر به این موضوعات نظر به این رشد که در افغانستان جامعه مدنی یک چیز تازه هست این چیز تازه هست که دستاوردش همی هست که یک دو روز یک کسی بشینه روبروی که شما بحث بکنه این دستاورد تازه جامعه مدنی شاید حمیده باشه که یک فرد بشناسه اگر فرض کنیم موضوع جامعه مدنی دور ما یک کسی هستم دکتر طب هستم
دکتر تب شما شاید به سایه محدود ماینه خانه جور بکنم کار بکنم، ولی امروز که در این بس همراه شما میشینم خو یم یک دستاورد جامعه مدنی هست که زمینه سازی کرده تا بتونه بیشتر شما شناسه پیدا بکنه و این هم اگر ایت اشخاص هم در لیست عضو پیدا نه اشخاصی است که قدرتمند است، اشخاصی است که در اونجا پرنفوذ سیاسی بوده و اشخاصی است که امایت های کلی داشتن که آمدن تا اونجا نمی سب دغه زینو دی کابل او دی کابل نه بهر زینو ولایتونو مال دوستانو سره نن خبرې کولې لگا بور سر پتا ماسکیم دسی کسان راغلی د سی ډیره په مثلا په لوی خارون کې د تحصیل لاړ خډیر بدلون راغلی د تحصیل یافته خلک ډیر پکې راغلی دی او ځوانان هم ډیر پکې راغلی دی، خو په ولایتونو کې لا هم د قومي مشرانو هغه پکې سرګان دغه سیرې پکې شته، زورواکي قومندانان پکې شته، دلیل څه ده دوی هلته کېدای شي رښتیا نفوذ ولري او که دوی خپل زور یا نفوذ یا پیسې کارولی دي؟ دلیل ډیر واضح ده. په افغانستان کې یو ډیر لوی تغییر را روان دی، څنګه تاسو شاهدان استو لس کاله مخکې په 2002 کال کې هغه ځوانان چې نوي پوهنتونو ته تلل د هغې یو مشخصه فیصدي اوس دکتورا لري. نو دا تغییر دغه تحول را روان دی د ښارونو کې دغه ښکارېږي، د په کابل کې او په لویو ښارونو کې دغه ښکارېږي. د اوس چې تاسو مثلا خصوصي پوهنتونو ته لاړ شئ لس کاله مخکې ډېرو کمو کسانو خصوصا ځوانانو مستري درلودله، لیسانس خو په هر صورت لږ وه ډېر پاش پوهنتون کابل پوهنتون نور پوهنتون نه و په افغانستان کې، لیکن مستري ډېره کمه وه. یوازې هغه کسانو مستري درلودله چې بیرون راغلی وو هغه هم ډېر کم وو، او هغه کسان چې پخوا یې مستري اخیستی او د هغې عمرونه 50 کلو ته رسېدل. لیکن اوس تاسو وګورئ چې د ځوانانو هغه کسان چې اوس مستري لري یا ډکتورا لري د هغې تعداد څومره دی؟ ډېر زیات دی. نو همداسې دا تحصیل هر ورځ هر کال ډېرېږي، او د هغه ځوانانو چې تحصیلات عالي تحصیلات لري د دې تعداد هم ډېرېږي، په سیاست کې هم راځي. تاسو که حکومت ته وګورئ لس کاله مخکې په حکومت کې د ځوانانو ونډه ډېره کمه وه، اصلا بیخي صفر وه، خصوصا په لوړو پوستونو کې لیکن اوس وګورئ چې په وزارتخانو کې څومره ډېر شوي دي ځوانان په ډېر کلیدو پوستونو کې. نو دا تغییر ډېر لوی تغییر دی، او د دې مخه څوک نیولی هم نه شي. دا به راځي لس کاله بعد انشاءالله. تاسو به وګورئ چې په افغانستان کې قدرت په واقعي توګه د ځوانانو په لاس کې دی، او هغه ځوانان دي دا چې فرق نه کوي چې د کوم نسل دي، دا د مثلا د جهاد د دورې ځوانان دي یا د کمونستي د دورې ځوانان دي، د هغې نسل ځوانان دي. یعنې معنا دا چې که یې پلانونه په کمونستي حکومتونو کې وو یا جهادي حکومتونو کې وو دا فرق نه کوي. مهم دا ده چې دوی د دې زمانې نسل دي او د دې نوې دورې ځوانان دي، او دوی به ټول انشاءالله یو فکر او یو تفکر لري، او په حکومت کې به انشاءالله شي ډېر زیات مثبت بدلونې بولي. تاسو لږ تر لږ په کابل کې لویه برخه ځوانانو دغه لومړني نتایج داسې ښیي چې لویه برخه ځوانان راغلي دي، بریالي شوي دي او بدلون هم ډېر راغلی ولایتونو کې. لکه څنګه چې نعیمي صاحب ویلي، لږ تر لږ د خلکو په عمومي افکارو کې او په پوهه کې د زیاتوالي سره دا بدلون هم را روان دی، اوس په سیاسي پوستونو کې او دارنګه په دولتي ادارو کې د ځوانانو ونډه ورځ په ورځ باندې زیاتېږي. په همدې هیله چې دا مثبت تغییر دوام وکړي، د خپلو میلمنو څخه مننه کوو. تاسې هم په لوی او بخښونکي خدای سپارم.